नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद मुसलमान नूरों ननी वीडियो जमा द मेडी बारे की खास कर द पहाशी ची पे स्टार्ट था और टिकटॉक पदे बंद जमा नने डेर ज़रूरी वीडियो दा यो मुख्तसर खबर पे कोमा दलूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम पा कौम के बा दा यो अमलो अल्लाह जल्ल शानु पयो कौम हम पिंजा अजाबुन मुसलसल न दिरा वस्ती सिवा दलूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम न कौम न दा दासी कौम च पदे बने अल्लाह जल्ल शानु पिंजा अजाबुना मुसलसल रावस्तल पयो वक्त पिंजा अजाबुना चिगी आसमान तक जवल जलजला सर द लांदे रा गुरजवल औ कानी द पास रा उरेदल दा द लूत अलैहिस्सलाम पा कौम बांदे रागली दी पागी की वो गुनाह सवा पागी की वो गुनाह दा वा चा गुई पा गुनाह बांदे पखर को पखर गुनाह ते बे गुनाह नवी गुनाह बांधे बे पखर को नुस्ते खबर कुम जी उस पदे टिकटॉक बांधे दा कमी वीडियो गाने स्टार्ट थी कना और दा कमी वीडियो गाने पिकीगी और जी तोर सर पे दासी गर्जी रा गर्जी और जमुंग नौजवानान कल देव एक्टर पे खे कई कल डबल एक्टर पे खे कई कल गानो बजानो तगड़ेगी नो तासु वए जी दा पा गुनाह पखर न दे दा टोल कौम मखिता यो तोर सर गड़ीगी और यो तोर सर एक्टिंग कई अयो तोरसर डोल सुरना सर मंडी तरले वही यो नौजवान ग्रेवांस पड़दले या डोल सुरना सरा कल यो ख्वा मंडी कल बल ख्वा मंडी कल द फिल्मी एक तरह नु पेखी गई नु तासु वही जी दा पा गुनाह पखर न दे दा दलूत अलैहिस्सलाम द कौम अमल न दे औ ज़वर लाइकम वरकम अल्लाह अकबर लाइकम वला ज़वरकम चे बिल्कुल तखकार के जम उसर पदे की मलगरेशम जमा द लाइक जमा द कमेंट्स जमा द डेर खो द डेर जबरदस्त और डेर खस्ता कारी डेर आला पर्सनालिटी दा पदे बानी हगा नूरम चोदशी नो याद सातो गोरे जमाम बकी पूरो पूरी सदखा संग ची सुदो कवल लिकल कवल उड़ल राउड़ल गवाही कवल दा टोल पकी शामिल दी भाई गुनाह मनिका पला सुनो नेश मनिका ओले पजबा नेश मनिका ओले भाई पजड़ के हुआ है कना उस योकुस दे पहाशे की मुब्तला दे और पखपल पहाशे पखर कई नुतासु वजी दा दलूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम द कौम अमल न दे और जोर लाइकम वरकमा या पर टिकटॉक बानी पहाशी कई या पर फेसबुक बानी पहाशी दा से कई और डोल सुरना सर गड़ीगी और जोर लाइक वरकमा या हगा पदे की मुब्तला दे और आगे दे खल्क तखई नु दा गोर रे प गुनाह बानी पखर दे पखर गोर अबल रोज में यो वीडियो का तकना या औरोर पकी परियात कई और सवई वो जमारोर मलशवे दे और दागा जो सुमर वीडियो गाने तासु गोरी कना मेहरबानियों की टूली डिलीट कई जी आगा तब पे आजाब में लावीगी खरा तब पत द मर्ग न पस प जमा द अमल पदे मीडिया बान रवानी माला बा आजाब रा गई दागी बावजूदम जगड़ेगमा और जबदाद द गड्ढा दा कम वीडियो च टोल कौम त शो कोम यारा टोल कौम ले ज़वर कोमा टोल कौम तम जख कोमा और जे बिया कमेंट्स कोम जे लाइक कोमा नो सो जी वो जमा दरोर दा वीडियो गाने डिलीट के गौस्तले दुनिया ने तले मल शवे दे अल्लाह दियो बखी गोरा दा डेट द गम सर खबर कोम का उस गोरा यो सिंगर वफात शे वगना नो दा कोई कोर वाला मीडिया बांदराला वो तस मेहरबानियों की दहरी गाने बजाने मावरी गोरा हम त पता जब इस खतरनाक थे द मर नपस पमा बसेदार पसी दा सिस बे खत्मीगी ना और दागी बावजूद हम जे बियार दा हर सकोमा और जे सपोर्ट कोमा नो उस गोर जी यो बुजुर्ग दे बुजुर्ग आओ खस्ता सड़ी और सरा जनाजा वकड़ा खस्ता गिरा तक स्पिन खस्ता पटके वाले दे बुजुर्ग तो जी वो दा जनाजा मुंगा दमड़ी वकड़ा को द जमदीम वकड़ा अगर बुजुर्ग खामोश शु जी कि शो इदाला गलत शेवी कोई शेवी नहीं ब्यावरता खस्ता सड़ी जबरदस्त तो पटके खस्ता गिरा अगर तबिया हुई जी वो दा जनाजा मुंग दमड़ी वकड़ा को द जमदीम वकड़ा दा बुजुर्ग तकार शो वो इस्ता पकली की द जमदूम जनाजी कीगी वो दमड़ी दा कना अगर ते न जी ना वो को देखस प दुनिया की जुमातू न सास कड़ी मदारी से सास कड़ी मंडी तरली वाली लारी कुसे पखी कड़ी पंपुने लगौले इंतजार का गाने साज कड़ी द चा जरूरतूं ने पूरा कड़ी दाजी मल न दे
دا خو صرف منتقل شوی دی دا عملنامه خو د پسې سټارټ ده دا لاړی خو د پسې عملنامه روانه ده او کوجي د صرف د بدۍ بنیادي ښی دی او صرف بدی کړی ده او صرف خپل ځان یې پېژندلی بس چې دې څه سره مې کار نشته او نیکي د سره نه ده کړې نو جي دی اوس مړ دی ښه نو ته ووایې جي زه ښایسته تاو راتاو شمه زه ګډ شمه میوزیک ته او زه اکټرانو پیښې وکړم او زه دا ټیک ټاک له ورکړم زه دا فیسبوک له ورکړم او دا بیا چلیږي نو تاسو وایئ جي دا صدقې جاریه ده که نه خدا ګوره هغه بله صدقه ده ښه موتا پسې به ګوره دا روان دي د الله بنده ولې مونږ ځان غر کوو یاره ولې مونږ داسې کندې ته غورځېږو چې نه ختمېږي دې ټایم کې ماله مر رالی او زما په دې چینل باندې دا ډول سرنا روان دي نو تاسو وایئ ما ته به هغه ځای کې عذاب نه دا خلک چې دلته ګوري ولې ماله به عذاب نه راکوي نو بهر کې او لازه ولا کمنټس زه پې بیا ورکم چې بالکل لایک پې زه ورکم چې بالکل ته ښه ته ډېر زبردست کار کوې ته ډېر ښایسته ښکارې نو ګوره زم پکې رالم ښه او ډېر جي دا ملګري ودونه لاړ شي که نه اول ته جي جړاګان مصروفه یې ګډېږي الله دې موږ ټول ته هدایت نصیب کړي او زه جي एकदम موبایل آن کما او لایو راشم لایو او ټول دنیا ته دا پروګرام ښیمه چې ګورئ دا ګناه کوي او تاسو مې وینئ په ګناه زم فخر کوم او دام کوي دا ډېر ښه کار کوي نو ګوره دا ګوره الله ته پتون والي نو اعوذ بالله دا د الله عذاب ته اواز کولی چې راشه د موسی علیه السلام قوم کې ډېر بن اسرائیل راغونډ شوي او جنگ دی هغه سیټ ته ورته هغوی وي جناب څه وکړو دا خو ډېر خلک دی هغوی صلاح وکړه داسې وکړئ چې ښایسته جینکۍ سنبال کړئ ښایسته ښار او سوداګانې وله ورکوي او د دوی په دې محفلونو کې ور پرېږدئ او سرتورو ته ووایه چې ګوره څه درته وایي انکار به نه کوئ جي هغوی داسې راله موسی علیه السلام ته وروسته پته ولګېده هغې خپل کار کړی او یا زره بن اسرائیل د دې د وجې نه هلاک شو او یا زره نو جي زه په خپله چینل باندې ویډیو ورکړم او غلطه ویډیو وي او هغه روانې ګوره ما ته به پوره د دې ثواب را رسي ځکه په قبر کې پروت یم یقیني ما ته کسان نه وي به یې وایي په ټیک ټاک باندې تاسو خپل چینل ساز کې ما وایي صحیح ده ما ټیک ټاک سره نه و کړی ما چې کله ولیدو ما خدایه پاکه دا سال سټارټ دی په دې کې یا خدایه پاکه ګورې الله هر څه برداشت کوي خو په حاشي ګوره نشي برداشت کولی په حاشي ګوره قومونه تباه او برباد کړي دي تباه او بربادي قومونه کړي دي ګوره او دین نه دی دین هېڅ یو څیز نشي ختمولی خو په خاشي د دین اسلام جرړې ختموي جرړې نو تاسو جی په دې ټیک ټاک باندې تاسو وګورئ که نه دا ښایسته نوجوانان دي او ښایسته تورسري دي او داسې د لږو پیسو دپاره خپل عزت ختم کړي د لږې مشهورتیا دپاره زه تاو راتاو شم زه ډول سرنا ته خپل بدن وکړم او ټولو دنیا ته زه شامل کړم چې بالکل دا کار زه ښه کوم او زه ورله بیبي سپورټ ورکړم زه ورله بیا سپورټ ورکړم چې بالکل ته ښه کار کې زه ورله لایک ورکړم زه ورله کمنټس ورکړم د نظره نه شي بالکل زبردست حد دې وکړو زبردست پرسنالټي دې ده نو تاسو وایئ جي زه به ترې بچ شم څو زه به هم پکې ګوره په دې کې شامل یم ښه قیامت کې به د ډېرو عملنامو نه خلک انکار وکړي الله دا خو زما عملنامې نه دي په دې کې خو د دنیا ګناهونه پراته دي الله به ته فرمایي تا وایي د ګناه جرړه ښخه کړې نه وه تا د یو ګناهګار مرسته نه وه کړې دی مخکې تللی و اکوپار شکل کې ته یې مرسته کړې نه وه دی چې تللی و نو ګوره خبردار ګوره چې څومره زمارونه دا دي او په دې خبرو کې مبتلا دي ګوره دا ګوره صدقې جاریه ده ګوره دا الټه صدقې جاریه ده ګوره مونږ به د مرګ څه پته لګي ما ورته مړه شو دا خبر کې ما ورته د دې خبرې ګوره جواب را رسي زما ویډیوګانې زه اوس په کور کې وده شمه زه په کور کې وده شوم ما اوس د ډول سرنا ویډیو ورکړی زما په چینل باندې چلیږي زما په فیسبوک چلیږي او دا خلک ګوري نو ته ووایه جي ما ته بیا عذاب نه را رسي زه به د څه نه خبر نه یم او زما عملنامه به د عذاب ډکېږي زه به د څه نه خبر نه یم او زما د ونه چې کوم خلک ګناهګارېږي هغې ته به هم دا میلاویږي نو غرض مې دا دی زما عزتمندو دا ویډیو ګوره ما چېرته په کلکه نه دی ویلي دا ویډیو به کم سے کم دا کم سے کم 5 ملین دا کم سے کم دا ویډیو ګوري هر یو چې ګوري مهرباني وکړئ دا ویډیو به ګوره شیر کوئ هر یو چې ګوري مهرباني وکړئ ځکه چې دا په حاشي داسې شروع ده که نه او خاص کر دا ټیک ټاک نه دی
زمونږ دا نسل تباہ و برباد کو جی دا نوجوانان تباہ و برباد کړ ډېر پکې مبتلا دي جی ډېر تور سر پکې مبتلا دي جی د لږو پیسو دپاره موږ ځان تباہ و برباد کو ګوره زه خو یو ګناه وکړم هغه به ختمه شي خو دا خو جي ګوره دا خو نه ختمېدونکی شی دی یقیني دا غرور پر یاد چې مې واورېد که نه د زړه مې درد وکړو اروره وایي خدای ته ګوره زما د رور دا ویډیوګانې وایي ډیلیټ کړئ صحیح دی انشاءالله دا ویډیو مونږ عام کو او چې کوم ملګري په دې کې مبتلا دي اوس نه موږ توبه وباسو توبې دروازې ګوره بندې شوې نه دي صحیح دی انشاءالله ډېر ملګري ما ته وایي په وټساپ باندې چې ما ته ویډیوګانې راولېږئ ما سره ویډیوګانې نه ټولې د یوټیوب چینل کې دي یوټیوب چینل کې مولانا اختر علي فنون ما بل ویډیو کې هم ویلي دي ماشاءالله ډېر ملګري وایي موږ ته خپلې ویډیوګانې راولېږه نو ما سره تیارې ویډیوګانې نشته زه ویډیو کوم او یوټیوب ته اپلوډ کوم مولانا اختر علي فنون باندې زما چینل دی په هغې باندې ټولې ویډیوګانې پکې دننه پرتې دي دا ویډیو کم سے کم ډېره شیر کړئ صحیح دی انشاءالله چې دې ګناه نه موږ بچ شو ګوره کتونکی هم ګناهګار شي او کم چې کوي هغه هم ګناهګار شي زه ورله سپورټ ورکړم زه هم د سره شامل شم صحیح دی انشاءالله واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین